درنو خوږو کتونکو عبدالکریم بریالی سلامونه وړاندې کوي. د پښتو په نننی پروګرام کې نن زموږ خصوصي میلمه پروفیسر راج ولی شاه خټک صاحب، د پېښور پښتو اکیډمي چیرمن او زموږ د نننی پروګرام خصوصي میلمه چې هغه به د پښتو په پښتو ادب کې د نویو رجحاناتو او په ګڼو اړخونو باندې مجلس کوي، او زموږ د سیمې نامتو لیکوالان پروفیسران دلته له موږ سره نن میلمانه دي. هغوی به له دوی څخه پوښتنې کوي. ډاکټر راج ولی شاه خټک د پښتو ژبې او ادب یو ډېر نامتو نوم دی، په تنقید کې، په شاعري کې، په تحقیق کې او په د ادارې په چلولو کې د هغوی دوی نیم لوی لاس دی چې پښتو ناز باندې کوي. موږ له دوی سره ډېر څه اورېدل غواړو. زما ملګري چې ناست دی په دوی کې پروفیسر عابد شاه عابد صاحب، پروفیسر درویش دوانی صاحب، پروفیسر نظر محمد نظر پانیزای صاحب او ګران عمر ګل اسکر صاحب. دوی به له دوی سره پوښتنه کوي چې مجلس شروع کړو. زه به د ملګرو په اجازت ډاکټر صاحب ته ښه راغلی وایم. خدای به راوله. ډاکټر صاحب، پښتو ژبه په یوویشتمې صدۍ کې خپل قدمونه کېښول، لیکوال په خپله ذمهواري لګیا دي پښتو ته ډېر څه ورکوي، په شعر کې، په نظم کې، په نثر کې. د نن د ورځې د تخلیقاتو څخه د یوویشتمې صدۍ قاري چې دی په پښتو کې، تاسو مطمئن بولئ که نه بولئ؟ تر ډېره خوده پورې بریالي صاحب، زه دام چې پښتو لوستونکی چې کوم دی، د پښتو ادب مطالعه کوونکی زیات تر مطمئن دی. د هغې اندازه موږ چې ریډرشپ نه لګو، پخوا به کتاب څومره خرڅېدو، اوس کتاب څومره خرڅېږي. غالباً دې کې څلور عوامل هم وي، خو موږ وایو چې یو مخ په وړاندې وده یې کړې ده د هغې لوستو. نو د دې نه دا اندازه کېږي چې که څه هم د ډېر ښه معیار د اوچت معیار ادب پخوا تخلیق شوی دی، خو نن سبا چې کوم تخلیق کېږي، کوم ادب مخې ته راځي، نو د کتابونو د چاپ کولو رجحان ته چې ګورو او دغسې د اخستو رایټ ته چې ګورو، نو دا اندازه ترې کېږي چې د پښتو ادب نه د پښتو کاري تر ډېره حده مطمئن ښکاري. شاه صاحب، ډاکټر صاحب چې کوم د پښتو د ریډر په حواله خبره وکړه، چې لوستونکي زیات شوي دي، تاسو په ذهن کې کوم سوال درلود؟ ډاکټر صاحب، ډېره مننه. ډاکټر صاحب، تر څه حده چې موږ احاطه وکړو د پښتو ادب، په هغه کې تر ټولو اهمه نقطه چې منځته راځي هغه د نن جدید رجحانات په ادب کښې دا افسانه شارټ سټوریز په ذریعه راغل دي، دا بعد نه که د ناول په ذریعه راغل دي، که د ډرامې په ذریعه راغلي دي، که د سفرنامې په ذریعه راغل. سفرنامې ډېر اهم رول ادا کړی دی په دې رجحاناتو په ټرانسفر دغه کې، یا په شاعري کې چې کوم اصناف راغل دي، سانټ دي یا کوه دی یا بل دی یا دا دی، دا ټول د اصنافو نه بالکل قطع نظر صرف و ذهن ته، زموږ و ادبي فکر ته هم جدید دغه رجحان ورکړی دی، که موږ بس صرف د اصناف په ذریعه یو د یو شي ماډل خپل کړو او بیا لګیا هغسې رهیو پکې. او شاه صاحب، د سوال جواب خو ډېر ګڼ هم کېدای شي. او یو خو د جدیدیت د اصنافو په حواله خبره کېږي چې نوي اصناف راغلل د انګریزي ادب نه، اردو ادب نه، نه نورو مشرقي ژبو نه هم، جاپاني داسې به نور هم وي، نو یو خو نوي اصناف مخې ته راغلو. تاسو سوال دا دی چې د فارم یا د صنف نه قطع نظر د فکر لحاظه هم څه جدیدیت ښکاري په
دغا نوی تخلیقاتو کې ڈراما ناول افسانہ مطلب دا خیال چی یو خو دے اثر تقاضی اثر تقاضی یو حالات بھی بل دغا اصناف پخپلا هم دس جدیدیت تقاضا کری دے تخلیق کارنا ذکر چی کتو ناول دے او جدید ناول دے او آغا لکھے گی لوخا مخا دا نکتبہ پہ نظر کے ساتھ تلوی چی سو ریکوائرمنٹ تھی ناول دلی کلو سو ضروریات تھی لوازمات تھی بیا دیو صنف دی خپلول و تقاضا ولی پیدا کیجی یہ خو ٹھیک دے فیشن پہ طور ڈر سیزن راشی خود تقاضا زکا را پیدائشی چی غالباً پائے کے دے اظہار دیو خاص قسم کا آغا اندرونی سو کانفلکٹ کہ باہر پہ خارج کی سمسائل دی کا آغا یو خ دے اظہار خ پیرایا کے دیشی پائے کے مسئلے پہ خطر کا دغا خون پہ نظر کے راضی نے غالباً دغا نوی اصناف چرالو کا آغا بالکل دے بنی آدم خپل داخلی احساس تے داخلیات تے او کہ پہ خارج کی معرضی حالات تھی نو غالباً دغا ناول افسانہ ڈراما یا دغس دی شعر زن نور اصناف زکا رواج رو رومی چی دغا اصناف دی جدید دور چی کنے تقاضی دی دی آغی دی بیان ولو سو خاصا لری نو زما دا خیال دی چی فکری لحاظ سرا ہم سڑے چی سنگ جوان مخبران دی ترقی کی وادی کئی نبی مسائل دا پیدا کیجی بین الاقوامی یا دی علمی ادب پتناظر کے یا زنا نورو رجوان کے شالو پتناظر کے تو سنگ سنگی چجوان کے نوی مسائل را پیدا کیجی نو دغا سے فکر ہم یو جدت طرف تا راجی کیجی نو غالباً ذکر دغا اصناف و ضرورت محسوس کرے شو چی پر دے کے دغا دی فکر نوی والا چی دے آغا پاسان لیار ملے شی صحیح صحیح ڈاکٹر ظلم یو پشتن و تم کی اجازت بھی ارشاد دوی خبر دا نوی فکر وکڑا ہر کل چی نوی فکر جبی تراسی نو ودا سی دی شاعران متاثر کی مختلف مکاتب جور سکن یو شاعر نی دی شاعران اور از موجو یو خبر از دکھر رنگ چی یو فکر راغی او اسب تنو سلی محدود دید غنی خان اگر تید اگر شاعری دا خانوی سمو بیلا دا غنی خان چکم وہ آغا ڈر جات دی شناخت دی آئیڈینٹی تشخص فکر بے کہو دے اگا پا خیال دے پشتو ادب خپل مزاج دے چکن دے گاونڈی جب دے ادب دے مزاج نے پا بل رنگا دے پشتون پا فطرت کی تیزی دا تندی دا او داگے اندازہ دے دے فاکلور نہ کیجی من دے فاکلور چکن چار بیتا یا نور علیسی سندری دے اسی دی داگے موسیقی تاثر دے کہ یہ خاص تیزی تندی دا نو دے غنی خان دا خیال ہوئے چی دے پشتون مزاج پا مسرسن داس میٹر داس ہنگو نے پیدا کول پکار دی چی دے ولولی نو آغا غزل اونوی چی دے آغا پا خیال غزل دے پخت اگر جی پشتو کے درشو غزل ملی کلی شوی دے آغا ستو پا موسیقی کے شکل پوزیشن شو خو یہ دنی خان دا خیالو چی دے پشتون مزاج کی چی کن فطری تندیش کاری دے غزل خورو مدن انداز دے نو دا ڈیر جات دے پشتنو دے مزاج سر سمن نخوری آغا پزے دے دے لکہ اتنو نے مشہور دی چی دے ڈول یو تیز دغاوی آغے سر سم چی کن دے سنگی نون دے اولیسی اتنو من دا خبر اشکار دا نو دنے خان دا پا دورنگ دا کارو کو یو خو رشتہ خبر دا چی دے آغا مطالعہ ڈیر پورا خوا ڈیر بسی آغا پزے دے دے چی دے کلاسیکی اصنافو کی شاعری کری ہے آغا ولسی میٹرون او آہنگون را واخستو جی اکر سو ہر سو آغا چاربیتا اسی فان دے خاص ٹیکنیک دے آغا چاربیتا نہیں لکھ دے خ
خو چاربیت سره نږدې هغه نوي میټرو نوي خلکونه را پیدا کړل. ابیا د غني خان خپل هم یو مزاج و یو آزاد سړی، هغه د پښتو سندره ډېره خوښه وه، نو د پښتو د سندرې سره نږدې هغه که نظمونه لیکلي دي چې هغه دا وي چې په دې کې یو خو د یو نوی حیات او نوی فام یې را پیدا کړو، بلکې هغه د نظمونو کې د دې نه هم هغه وي چې یاره دا پابندی نه دي قبلول په کار، شاعرانه خیال اصل شعر دی، چوکاټ ټیک دی، سلف ټیک دی، خو دا دومره معنی نه لري. اصل خبره د شاعرانه خیال ده، نو شاعرانه خیال چې په څومره آزاده طریقه او هغه څومره آزاده فلو په اولسي بارونو کې کولی شي، دومره په تړلي ټاکل موټرونو کې نه شي کولی، نو هغه دغه وکړو د هغه د هغه د فکر نوی والا دی. هغه یو رومانی شاعر و، رومانټیک وستا مضمون دی، نو هغه که خپل دننه هغه حالات دي که بهاره څه کتلي دي، که وطن سره مینه کړي، که خاورې سره مینه کړي، چاہے ډېره ښه خبره کړي د غني خان د شاعرۍ په هکله چې داسې ښکاري لکه موږ خدا کوو چې کور جوړو، نو سیمنټو یا نور څیزونه ټول څیزونه بهر نه راغواړو، بیا یې په خپله خاوره جوړ کړي. غني خان دا کار کړی په خپله شاعرۍ کې، لکه د خپلې خاورې خټه راخیستې ده، خپل څیزونه راخیستي او هغې باندې مکان جوړ کړی، نو هغه شاعران متاثره کړي دي ډېر. خو د هغه پیروي غالباً ځکه هم ګرانه وه چې هغه خو یې آزاد سړی او تبکیر نه بې پروا، او موږ ډېر کسان دي چې د غني خان په پیرایه کې نظم ویلو کوشش کوي، خو کوم آزاد روي یا کوم هغه ژور فلسفیانه فکر دی یا ژوند او کائنات ته یو خاص اپروچ د غني خان دی، نو خو یو فلسفي کېدای شي، دا خو په لیدو کې یو پیدا کېږي، نو غالباً د هغه پیروي نظر صاحب نظر صاحب لکه دا چې د ادب په نورو اسناد باندې ډېر کار سوی دی، تحقیق سوی دی، تخلیق هم ډېر سوی دی، نظم دی که افسانه ده که ناول دی، لیکن یو شي ته اوس څه خبرې پښتو ادب کې ولې دوی دغه نه ورکول کېږي، لکه هغه تنقید، حالانکه تنقید او ادب چې دی هغه یو د بل لپاره لازم موضوع دی. زه غواړم چې په دې باندې ښه ته رڼا واچې چې تنقید ولې وشاته دی. او دا یو د موږ په ادب کې یو سوالیه نشان ده، تا دا خبره په ځای ده، حالانکه چې یا د نورو ژبو په ادبیاتو کې تنقید شروعات نه شوي، او خوشحال خان خټک یو خاص د تنقیدي غري تنقید په اهمیت زور راوړی په شعرونو کې، هغه د ښه شعر په هکله خبره کړې ده، او بیا د ښه شعر او د خراب شعر ترمنځ تمیز، او بیا هغه شعر به څنګه ښکلی کوي. نو ابتدا خوشحال خان خټک کړي 400 کاله مخکې، خو داسې کړي چې دغه تنقیدي شعور بیا وروسته عام نه شو پښتنو کې، ځکه چې نثر ډېر کم لیکلی کېدو، نو د چلمې سره ته چې خبره راغله نو بیا کوشش وکړه شو چې یاره که موږ خراش تراش کوو، تربیت کوو د خپلو ادیبانو شاعرانو، باید د هغوی تخلیقات چې کوم دي په تنقیدي نظر وزیرو، هغوی تنقید په معنا په اهمیت خبر کړو چې هغوی د ښه نه ښه طرف ته لاړ شي، ښه نه ښه تخلیق وکړی شي، خو تنقید د ښه تخلیق دپاره ډېر ضروري ده. دې مقصد دپاره ولسي ادبي جرګه جوړه شوې، او ښه کسان چې هغوی د تنقیدي نشستونه کول، بیا د ترجمې په ذریعه باندې تنقید د اهمیت په باره کې کتابونه، ادبي تنقید او ادب ساده، او کلندر صاحب تنقید په نوم باندې یو ترجمه کړې، باب د هټسن یا نه نه مې راځي کس او انټروډکشن ټو د سټڈی اف لټریچر څه دی، نو هغه د مقصد د پاره چې یو تنقیدي شعور عام کړی شي پښتنو کې. خو د هغې غالباً تر ډېره وخته خو داسې ښکاري چې په ادبیاتو کې چې کوم تعلیم ورکولی کېږي په ډپارټمنټ کې، کالجونو والجونو کې، د په کورس کې هم د تنقید د پرچی نشتوالی هم تر ډېره وخت وو، او اصل هم بیا دا وشو چې تنقید د پاره بیخي یو غیر جانبدار ذهن پکار دی، یو نیوټرل ذهن پکار دی، او په دغه کوم شمېرې چې څه نظریاتي تړونونه، څه نور ګروپ بندې،
داس قسم تا او بیا مختلف مکاتبونو پشتو ادب چی پوسترا کی تقسیم ہو نو آغا جمالیاتی سکول دے کامپرا سکول دے ترقی پسند نو دے کے دا سے کسا وشوا چی غالباً چی پی واقع تنقید برائے تنقید نکار واخست شو آگے بید باری پیدا کرا فولس کے چی دا سے محض تنقید دے یا تنقید سے ہوتے دنن دے ادب طالب علم چی دے آس تنقید پا اہمیت خبر دے خود دے تنقید تسنگ رواج ورکی غنڈی کی چیز ہے پذیر تنقید نشستوں نے کیجیے تاسو ہم دل تکم تنقید نشستوں نے کیجیے تنقید ہم کیجیے خو آگا سے نو خور شوے چی سنگ پکار ہو دا خبر ہم مہربانی ڈاکٹر صاحب یو پوچھنا زکون آگا تاسو دا غنی خان خبر ہم ہو کا او دا غوی دا سکون دی دا پشتو اشنا فلوسی سندر و پہوالا خبر کرے ہو زب دیا والا پوچھنا کو چی پشتو لکس نی معلوم دا ٹھولو دا چیز دیرا زلا و قدیم جبا دا او د دې چې کوم فوک اصناف دي هغه ډېر زیات دي په دې حواله زه دا وایم چې شاید دنیا کې بله یوه ژبه داسې وي چې دا ژبه دومره ډېر اصناف وي خبره دا ده چې د روان بهیر سره زموږ پښتو باندې اردو ژبې هم اثرات دي د انګریزي ژبې هم اثرات دي تر دې چې موږ اوس جاپانی هایکو هم خپله کړې ده موږ چې په دا کوم فوک ادب کې کوم سرمایه بنده ده هغې باندې موږ څومره کار کړی دی او هغه اوس ولې پاتې شوې ده نو دے بارے تاسو دا ډیر اسکر صاحب ډیر اهم خبره ده سلګ ډیر راغونډول نو پاګه باندې کار کول چې دی آغا خوشی دي تاسو په دې کټه کې پښتون لیکوال دی باندې سرګه کړ سه وزن عمل پر نور چې سو راغونډول شو دي دې سیمه چې سو فولکلوري اصناف دي کو سندره لکه غاړه ده او کټه پدا کلنډه دا کدا غشانې نو له رسم او رواجونو د خاده د سندو سره تړلي فولکلور چې بل تکي د افغانستان کوم پدې باندې کار شو او نو دا چې کړي چې ټولنه د نو د ولسی ادب د فولکلور ټولنه اهم بنیادی سمجھره هغه پښتو ته پات نو موږ مخکې دا وکړو الته کې پښتو اکیډمۍ کې چې دا اول راځه مکو زموږ په دوو غټو جلدونو کې چې څه پنځلس زره څوارلس زره ټپي وي هغه مو راجمع کړي خواخوا کې نورو خلکو هم راجمع کړي رښتیا خبره ده چې دا د ولس ډیمانډ مطالبه هم ده چې وشي هله پس ته موږ ولسي سندرې بیا ولسي سندرې کې تاسو ډېر زیات اصناف دي منکه ده او بلګته ده او لوبه ده او چاربیته ده او ده نو اوس د چاربیته د راغونډولو ځکه چې دا ورکې شي دا صنف دا د محفوظولو ابتدا هم کړي ده ورسره دا نور فوکلوري اصناف چې کوم دي کاغذ د مروتو کسرونه دي موږ پښتو کلمه دا کړي چې حالانکه فوک لیٹریچر کې متل هم ضروري شه دی او ډېر اهم شه دی نو تر خپله وسه پورې کوشش وکړو چې متل راټول کړو او دغسې بیا دا ده چې پښتنو خو ډېره خورا وره علاقه ده نو څومره چې علاقه خورا وره ده دومره زیات فوکلور خور وده ده آره سیمه زان تا سو ده رسمون رواجون سر مطالق فوکلوری سیزون دی دره پا کسان دره دی نو تارا خبره سیده چی دا یا دون رستر خزانه دا او او سپوره ده دی پا وقت بانده سدا سی بندوباس پا کار ده چی دا غر طولی ده طول داکومنتشن وشی دا طول کلکشن وشی دا را جمع کلیشی کمی نجا کن پا تیزای بانه سکافتی الغار سر نوش مخشو راتلو کې مسلونه چې دی بدون به خبره پاتې کیږي او خپل روش چې خپل کلچر شته دونه هغه به خبره پاتې شي او ما دا خیال ده چې نو نفسیات زمون عادتونه رسمونه رواجونه خو خاصلات چې سره ټول په دغه فولکلوري اصناف کې محفوظ ده تر دې پورې چې پښتون ولې ډېر زیات قدرونه په دغه فولکلوري اصناف کې دي نو که څوک غواړي چې دا کلچر دې محفوظ شي دا د تحفظ دی وکړی شي نو باید چې دغه ټول فوکلور راجمع کړی شي نو یوازې راجمع کړی شي ورباندې تحقیق وشي او شاید شي چې خلکو ته پته ولګي هغه خلک انتروپولوجسټ چې کوم دي بشرپوه خلک هغه هم ډېر دلچسپي لري نو د ثقافت په پېژندلو کې همدا غواړي چې داسې وشي خو دا وسایل غواړي او چې کله داسې مسایل راشي موږ په پلان کې فیوچر پلان کې هم منصوبې کې دا خبره شامله ده چې دا ټول به موږ راټولو او عام ولس هم د دې اهمیت او ضرورت محسوس کړی دی ځکه چې
سمک ڈر دے ڈسٹارشن یا دے یہ عمل شروع شوے دے فوکلوری سندر ہے میٹرون ہنگونا خلق راخلی اور فلمی سندر ہے ہنور سندر ہے دا پیلی کی چی اصل فوکلور دے آگے آگا روح پہ خرابی جی نو باہر چی دا را جمع کلوشی دا فوکلور دا آگے چی اصل ڈر سندر ہے چی دے سہار دے وقت دے ماسکتان دے نبیش پہ دے ماسک پرخیم دے گرمے دے یو وقت دے بل وقت سرا دے دگے تولے چی دا ریسرچ پہ دے باندے اکلیشی تحقیق پہ دے باندے اکلیشی و تحقیق سرا خو لکہ مرچ سمرہ کلی دی فوکلور جمع کول اما پر خیال پسلو کے یو پینزے فیصد ہم ندے دو ارزیات یا پروت تے نو دے کی مزدہ خبرہ پر خیال کے داس دو کما چی اولس کے شعور پکار دے دے ہر علاقے کی یو نئے عدیب شاعر شتا نو آگا عدیب شاعر تے پکار دی چی دے خپل علاقے فوکلور ولی کی محفوظی کی یا پشتو کی پیدا میں تیار خبریں ہوئے جواب تنقید پہ حوالہ کم رجحان دے وہ سنائے دہ دزغمل اور برداشت شور دو پختگی سر ذاتی آیا چیز کلتوری مسئلہ خون دا چی دا تنقید کول بیا دا پشتو کیا دا پیغور شکل اختیار کی اور بیا نہ قبل برداشت سے یا آغا پا آغا دائمی کی دنوں میں نہیں چاہا تنخی دا پا رکم میں تقاضائی میں پکار ویچی دا ذاتیات و دا پرسنل شیام سرا و تیر شیام تاس پا دے بارکی خالص علمی ادبی کلچر تا براشو چی پا ادب کے ہم تنقید خلقو ویلو نزغمی نشو یا ویلو نزغمی نو دائمی ہم سو پاس منظر شتا او اوز خو دا شعور دا سشکاری چی پا آن کے دور ہے ذکر چی رازکارانہ طور یہ شاعر رازی خپلا فنپارا تنقید تر بانی کئی شکو وابا انہی تنقید کئی کدکی سو دا دے پر مرتب دے شو راو تنقید نو دا زشکاری جی پر تعلیم افتا تب کی خسن او پر شاعران و عدیبانو کے اوز دغا تنقیدی شعور ہم کی ذکر چی آگوی پر دے بانی ایڈیوکیٹ کلیشو چی تنقید نو اعتراض دے نو پی غور دے انہیں سبا دا خبر دا دے تا دے اصلاح دے پارا تا دے تارکے دے پارا شکرانو خوشو کتن کو زمر خصوصی مرما پروفیسر راج ولی شاہ خٹک صاحب چی دا پشتو اکیڈمی پیشور چیرمین دے آغای سخزمور دے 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 پوہانو پروفیسرانو لکوالو دیر شے پشتنی وکی اور دیر شے پزر پوری جوابنو ویل سو حل دا چستا سبا دا جوابنو خرسوی آو تر بل پروگرام پوری مجھے تاسو خی اجازت غواړو د خدای په امان.